خلاد بن صاحب تابعی هغه د خپل پلار صاحب بن خلاد انصاری نه روایت کوي، فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې ما ته جبرئیل علیہ السلام راغی او د الله جل شانو له طرف نه حکم ما ته راورسولو چې ته خپل اصحاب کرامو ته حکم وکړه چې هغوی تلبیه اوچت اواز سره وایي. د دې حدیث روایت معتاد امام مالک او دارنگی ترمذی شریف او دارنگی ابو داود شریف کړی دی. محترم مسلمانان، وروڼو، دې حدیث نه دا خبره معلومه شوه چې حاجیان چې حج ته ځي عمره کوي نو هغې به تلبیه په زوره زوره وایي، لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لک، لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، داسې دغه الفاظ به په زوره زوره وایي. او که زنانه حج ته ځي نو ځان سره په کلاره وایي او سړي به په زوره زوره وایي. نو دې وجه نه حاجیان د پکار دي چې کله احرام وتړي، محرم شو، یعنی غسل وکړو، احرام یې وتړو، بیا به دوه رکعته لمونځ وکړو، تلبیه شروع کړو، محرم شو، په لار کې چې روان یې دا تلبیه به په زوره زوره وایي او زنانه به ځان سره په کلار کلاره وایي. محترم مسلمانانو ورونو، تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوي او شیر کوي. والسلام. د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.